کمنٹ کئی کرن دا خوب انسان کمنٹ کئی کم چی پزول اوزگار دیتا ناس تی گینے غلط کمنٹ ندے پکار پلم پسٹ رامے پسٹ پانے منگ لکر لباس دسی اچو زمانگ دسی ڈریسز لکو ال تا استعمالی گی چی منگ ڈریس چی ولی کم دغای دیتا انکار ہم کولی شارک تو ہویا چی بھئی دا مامر آورزی و پختانے ما دیکھ مطمئن تا ہو سو ہوا لکسو ہو بیدہ دیکھے ندا پتا ہو پا انڈیا والے کی سفر رخشتا کدر دا تا سو پورا پین شٹا جی او سنی ټول خلک خو خیدې کې اساس نشتا ما ټول مینوال خو خیبه دی کې دا مطلب تا ته مینوال جدا واچو چې مینوال څه وي زباغه کو دا کم مینوال خو دې په پتا نه سره کې تا ته غلط پر زما مینوال چې ما ته څنګه وي زباغه شان کو الله ته کمنټ کې دا واغه من کور کې بالکل خو پټ یو په عزت کې ناش خو چې فلم ډرامې لزو خامخا به د سټرس استعمالي کیږي چونکہ غلطی خبر ہے کہ دوی بالکل دسی نہیں دی پکار زکہ چیدہ خو مون بوزے کور کے موالے شو مون چ کور کے خپای عزت کنا جو خلی باسا چ خو لو پٹیم پسر وی خو دل تروز کنا نو دل تخونه کیگی دی سر جہات کوم چ مہربانی وکدا پپیل میدا میں استعمال ہو بس دا ڈائریکٹر تو پروڈیوسر تو وای چغیرہ د سنگ وی زبا کوم زبا وے خدا ستا پر ای کہ مطلب ور کنا کی زبا کیا شان استعمال ہو لشم بس تو انکار نشی کولی زت انکار ولی وکم مطلب خدای مکرہ سبا دی دینا کوم با دینا ما مطلب نور کوم با چې څنګه مات ملاوی کی زباشان کوم لګي پیسو د پاره خپل عزت تار تار کیدا ولي د میاشته بسوله کرا کی ولې دا په دا چې بار نه روزم چې بار نه روزم دا چې د خپل خپلوانو ویلې دي بار بنه روز دا بنه کې واغنه کې کم یو را لرا کوي کم یو مال د میاشه خرچه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند و دیہان تاسو غوري سباون ٹی وی باندې موجود ما او بهر خالی او پر بیا راغلی ما ابو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه خیر ابو زمستا نه ویډیو کړو سره پکې تا کمی سودا چولیو نن خو پکې مکمل داسې چې لکه فلم سٹارټ پکې ښکاری نو تاسو ته پته تاسو د څه ټایم کې راشي زموږ ریکارډینګ ان تاسو کله کور ته راشي بیا زموږ لباس وینئ تاسو او پته ولګي اغه به ان شاء الله وینو هم لیدل دي تم را خلک کمنٹ کوي کرن دا خوب انسان کمنٹ کوي کم چې پزول اوسګار دی ته ناس تي غیر غلط کمنٹ نه دی پکار فلم پس رامه پس پانه مونږ لکړ لباس د سه اچو زمنګ د سه ډریسز لکو ال ته استعمالي کی چې مونږ لکو مطلب چې مونږ تاغي سوې مونږ غا شان تا کو او بیا مونږ خو پکې پټ یو د سه لباس خونه لچ د خلک غلط کمنٹ کوي دا واغه مونږ کور کې بالکل خو پټ یو په عزت کې ناس خو چې فلم ډرامې لزو خامخا به د سه ډریسز استعمالي از تا ته نه ماته چې سو کمنټ وی کوي سو کم دا کې خامخا زبویم د سه دله نه دی پکار چې غلط کمنټس وکي اوس فلم باندې مطلب څه وویل غواړي زه بس فلم ریکارډینګ دا ډیر ښه فلم دی ان شاء الله ټول خلک خو خی ان شاء الله ډیر خو خکړي دی نه خبم لکه کار کوو لکه ټول مینوال من خو خی دغه بعضی انسان دسی لکه غلط کمنټس وکي غلط خبرې کوي دی بالکل دسی نه دی پکار ځکه چې دا خو مون بوزي کور کې مواله شو مون چې کور کې خو پای عزت کنه جو خلی باسا چې خو لو پټیم پسر وي خو دل تروز کنه نه دل تخونه کیږي دی سره مطلب نن ست تاسو کوم مطلب ډرس چولې هغه دا غینه یو پسچن باندې مطلب یې خراب دی دا به مې جی خراب دی خو زه خلکو ته مې لکه ارچ خپل مرزي را چې سوخ سکه هغه به کېدی کړه چا کار نشته مطلب خپل شپه نه کې ستاشته نه پکې د دېشته خو دې مانم خو باندې ته مې لکه خلک په دغه باندې ډیر بد غني چې دا شونه مکو ما نه چې سوخ بد غني کور کې خپل خويندو مې ته دې سوي واچي ما سره څه کار دی بس ته نصيحت کوم چې مهرباني وکړه په پیلم کې دا مې استعمال هو بس دا ډایریکټر ته پروډوسر ته وای چې غیره د څنګه وای زبا کوم زبا وای مخ خدا ستا پر دې چې چې مطلب ورکنه کیسه به کې غشان استعمال ولې شم ته انکار نشې کولی زه ته انکار ولې وکم انکار کو بل د مطلب دا خدا پنجابیانو کوي مطلب پنجابیانو دغه شټ مړ دغه چې کنه زه انکار نشم کولی تاسو دا ویډیو نه کولې شم ها فلم نه نشم کولی هغه سر سره کار شنه مې تاسو سره شم کو چې نه کوي خلکو ته خو بس هې کنه خلکو ته څه هم دغه کیمرې والا ته هم چې اوټ کا بس کوم خو زه غوښته دی ولې شيخات کوم شي ها نصيحت په دومره خبره کې زه غوښته دی په خو ته دې څه کوم زه که چې زه نشم برداشت کولې ته مسا ما سره کار څه دی لکه تلز انټرویو در کوم دلته فلم سټرا ډرامې په سټ باندې تر شمه ریکارډینګ او کې ویډیو کې د دې دا مطلب خو نه دی دا خبر ته په طریقه نه کې کار ساتم ته طریقې خبره نه کې مال ته طریقې خبره راځي ډیر انټر په طریقه لګي مونږ سره طریقې استعمال او چې سوکستا غونته لګه سما په لباس کې بدرس کې څه کار دی یار دا نه ما ټیک شو خلک دې ډرایو نه کړی خو په خطر کې یو په هډرس کې خلی باز بده چولې خدای لبدا لباس چې داخره نه کو دا نه چې ما کړه چا کار نشته مو شیر د سخوره مطلب سمې ته جوړه کوم چې تاسو ته سي ار سړی خپل مرزي کوي دا خلک بستان مطلب سی برګ کوم یو خپل مرزي نه کوي ما ته ځانو ار سړی خپل مرزي کوي څوک دا چا مرزي نه کوي
مونږ چا پابند خو نه یو قدرمنو داسې لګیا د خدای دې خیر کړه چې ته مخکې لاړ دا خو پکې بل بل کده ته مطلب ار یو رول میلاو شون دا پکې مطلب خدای مکړه سبا دې د دینه کوم با د دینه مطلب نور کوم با چې څنګه مات میلاوي کې د باشان کوم لګې پیسو د پاره خپل عزت تار تار کې دا ولي نه ته ضرورت نشته ګوره صحیح خبره کې صحیح جواب به در کوم چې غلطه خبره کې زه بل لم غلط جواب ورکوم او تعلم در کوم چې څوک صحیح کوي بالکل چې صحیح لګ زه په اخلاق پوهیږم باغې پوهیږي خدا نن سب مطلب چې کوم څه باغې خبره کوم زه پتا ته خبره ډېره خی نه مطلب خو چې کوم ډریس چې ولې کوم دغه دې ته انکار هم کولی شو ډاکټر ته وایا چې بې دا مامور ورزه پښتنې ما ته ما ته هو هو الکه څه هو بي دې کې نه دا پتا په انډیا والے کې سفر رښتا کده دا تاسو ګورې پین شټو جی او سنی ټول خلک خو خیدې کې ساس نشته ما ټول مینوال خو خیبه دی کې دا مطلب ته ته مینوال جدا واچو چې مینوال سوي زباغه کوم دا کوم مینوال خو دې پتا نه سره کې ته ته غلط پر زما مینوال چې ما ته څنګه وې زباغه شان کوم یاره بخار کې خوازم چې مقدمه مطلب ته یو خصوص پرمور کې یو خصوص واچې خلک به دا غنی بره تخلي نو مهرباني وکړه که بس تا خپل خو خدا ما خو دې نصيحت کو خو یو پر بدل بیا رم ان شاء الله او دا به باندې زه لار کوم نه ماته وې بس نمیاشتې بس ولا کرا کې خراب دی منم دی خو میډم دا کار دی غره صحیح نه دتاب زما کار بالکل زس کوم تاسو چټ ټایم نشتا وای قدر مندو ا تیرشی ما یو پروگرام کړو خلک ډیر زیات بټ کمنټونه کړیو ادا دا دغه تاسو کدل شي چې ویډیو می ته وکړه مطلب بیا مرال نه شټ تاغه چې کم نن ډریس چولو بیا دمو وی کدنه علاوه دنه علاوه ما ته ډایریکټر و چې مطلب ادنه مطلب نورم نازیبه کپڑے واچوا دا پیاچو ان شاء الله دا ویډیو به هم تاسو سره بیا شریک کوم تر دغه پورې وا اوس بدن دوه خاد او بل سید الله په امان.